ګرانه قدرمن دوه السلام علیکم زه یاسمین خان او زه هغه مور ته سلام کوم چې بچا باندې دونه غم تیر شوی دی زیر خبر زه یو مور یم زما یو زوی دی هغه چې په خېټه کې درشي ماته ټوله شپه خوب نه راځي الله دې نازک پال ته د صبر توفیق ورکړي او هغه ماما خو خدای په کفر اخته کړی دی چې کوم ماما دونه غټه ګناه کړی ده هغه ته خو نه په دې دنیا کې چې دی نو د ښه عزت دغه نظر کتی شي او نه په هغه جهان کې پته ښه دغه ملاویږي مقام الله دې نازک پال ته زړه صبر ورکړي او همت دې ورته ورکړي چې هغه د دې حالاتو مقابله وکړي او د هغې په غم کې زه هم شریکه یم الله دې هغه خوشحاله او بد ساتي او الله دې ورته مخکې نور مصیبتونه نه پېښوي او الله دې داسې رور ته چې نو مرګ پیدا کړي چې داسې رونه باندې خدای اعتماد وکړي او داسې رونو ته خپل کور کې بنده ځای ورکړي او هغه رور دې راپاسې د خپل عزت غل شي الله دې هغه انسان چرم نه بخي چې کوم خپل عزت ته غل شي السلام علیکم.